دا خدای انصاف دارا امیر صاحب چیرته غاړی ته کینه دسی د خپل غزولی ته قسم د شاولی خیرات دی ورون خو نه لون دی مرور کنه کړون نه ونه دسی بناسومه خزر ډیر زیاتو به امیر صاحب بس کینه خو بخنه کوا او بخی سدی او خدمت خراته وکه څه خدمت وکم دی جیب کې دول اٹونه دی یو سلګون دی بل زرګون دی زه خورن دی مات نه ښکاریږي نو کوم مهربانو کې دا راواخلی او سلګون راته دی جیب کې کې دی او زرګون دی جیب کې راته کې دی دی بغل جیب کې ورا خو دریګه کنه دا خو اسانه خبره ده تداونی سا خا دا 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 سلګون شو خا او دا چې دی دا زرګون شو صحیح شو زه یا الله څه عجیبه دماغ دی را کړی وړون مې دوکه ګړون السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ چلے نظام خان خچلے سو خبری کے جبرو یم جبرو سوک جبرو مطلب خبر ہے تراشا مطلب خبر ہے کوا والله یو اڑون میں دھوکا کا گانا ہوتا نا سنگ معلومات ہو خلق بنا دھوکا کئی اور تھا نہ بنا دھوکا کو سب مطلب زرگون اغم جالی یرا جبرو نو اور کامی شیر خڑل پکار دی خونو جبرو تاسر خو ټول سل لپی دی 500 دے سر نہ کرا 500 دار سر نہ کرا اغم پرشکا کی نو تاسر لپی شیر خت تک کم زین کم یرا جبرو لخته میرا بان دے ماڑا پیدا بش نظام خان دی دا د کامې شریخ چې د ده په پیسو ونه خورم که نه نو زما نوم به هم جبرو نه وي صبر وکړه تا سره هم زه ګیم کول په کار دي ښه جبرو ته یې جبرو زه یم وپېژندم و هم یې پېژندې خو ما سره دی پنجه ووهله زما نوم هم نظام خان دی نظام پتا پتی ہو لگی سا گورو با خامر صاحب مکینا کلو پرګه کینو زه دې کینو ولاړ یاو لګیدل اخو کانا غوته ګور مکینا کانا ته خلولي سکل نو سر جال خو نه ته ولېږي نه غوړېږي زه تمونه خپل شې چیرته ګوري سدی خدمت خو کرو س د جیب کې مې دوله وټو نه دي ولی نو سید اخکار هلته سی کار نه نه دي نو دي لکتی سوالي تی تی وري غلط شو سلګونو راکړو ما ¡Cállate! ¡Cállate! ¡Cállate!